لوی بخون کې مودال څخه تعالی په سپیسی رنامه د شرق د زنجیرو قدر من لیدون کوم کو السلام علیکم په دې هله چې خو خوشاله اوسه دوستانو د خبرو خبرونه د خبرونه کړه زه ما شاه احمد کله کوم دوستانو هم سره سم هم هڅه کوم په سنه خبرونه کې په نوې او مهم مسایل واسو لرو چې هغه یو هم په بازارونو کې د افغاني د نرخ کمیدل او تر څنګ د گاونډي هو پاکستان سره د استخباراتي ادارې دا تړون په توګه واسو لرو چې په پنځمه پورس ولسمشر د شمیر نور مشرانو جهادي مشرانو په ګډون مدني ټولنې فعالان سره په دې بحثو کې ځینې هغه موضوعات چې په دغه تړون کې د ګاونډي هېواد پاکستان سره راغلي دي هغې به سره کتنه کوي او هغه به البته اصلاح کوي موږ سره په اوسني بحث کې درانه مېلمانه دي هر یو د سیاست رسوونکي هغه نور هغه ځواک صاحب او همدارنګه د مدني ټولنې فعال محترم روح الله لالپورال صاحب چې له هڅو باندې خپل راغلو دواړو مېلمنو ته سلیم وشو خیر الله صاحب سلیم وشو بخیر لومړی پوښتنه لالپور صاحب تاسو ته متوجه ده البته هغه دا چې موږ تاسو شاهدي تقریبا که څه هم په دغه دیارلس یا څوارلسو کلونو کې ډېرې زیاتې نیمګړتیاوې په نظام کې موجود وي خصوصا د ولسمشر حامد کرزي په مشرۍ دغه نظام چې یو مسله چې تقریبا تر ډېره حده پورې ولسونه پرې خوشحاله وي یا مثلا ولسونو ته د قناعت وړ هغه د افغاني هغه نرخ چې نن تقریبا څوارلس کاله وړاندې په کوم حالت کې و افغاني رشد وکړو د سیمې د هېوادونو همدارنګه په نړۍ کې خپل یو سنه سره ارزښت ځانته پیدا کړ خو په دې وروستیو میاشتو کې یو سنه سیاسي وضعیت د دې باعث شوی دی چې البته افغاني خپل هغه ارزښت له لاسه ورکوي په مجموع کې ستاسو له نظره د یو هېواد کرنسي یا پیسې تر کومه حده پورې د مملکت ثبات او همدارنګه د هغوی مملکت د پرمختګ باعث ګرځېدی شي بسم الله الرحمن الرحیم لومړی تر ټولو تاسو ته محترم ځواک صاحب ته تلویزیون محترم لیدونکو او کارکوونکو سلامونه هیلې وړاندې کوم کرنسی د هر ملت یو افتخار دی یو برخه د مملکت د چارو ده چې په هغې په واسطه باندې راکړه ورکړه سرته رسیږي او دغه افغانۍ دي یا دغه بانک نوټونه دي چې دا راکړه ورکړه یې اسانه کړې ده په تیرو وختونو کې دغه راکړه ورکړه جنس په جنس باندې تبادله کېده او یا یو جنس په بل جنس باندې تبادله کېده خلکو مشکلات بحال کېده په طور د مثال باندې د یو چا به غنم وړو ته ضرورت و د جوارو یو نیمن وړو به یې د جوارو وړو ورکول او یو من د غنم وړو یا فرض دو من وربشه به یې د یو من وړو په مقابل کې بازار دغه کول تبادله کولې ولې نن دغه بانک نوټونه یا افغانۍ چې په افغانستان کې په ټول دنیا کې رواج دی دلیل دا ده چې یو سهولت دغه شوی رامنځته شوی دی او په نورو دنیا کې تر دې هم لا ډېر زیات پیاوړی غوښتلی او پرمختللي سیستمونه منځته راغلي دي چې دا برله وه د بانک نوټونه د کتابچو په شکل باندې او حتی د چک په شکل باندې او حتی د یو کارت په شکل باندې په نورو دنیا کې دغه کېږي دا قابل استفاده کېږي دا چې افغانۍ او یا آثار د یو مملکت په اقتصاد کې څه رول لري دقیق خبره دا ده چې چون تبادل په دغه کېږي په آثارو باندې کېږي په افغانۍ باندې کېږي او هر مملکت کې دا یو ضروري خبره دا ده چې د هر مملکت کرنسی باید معلومه اوسیږي او هر مملکت د خپلې کرنسۍ د بقا د پایښت او د دوامدار او د ټینګښت لپاره باید دغه هلې ځلې وکړي چې څه رقم خپله د آثار یا خپله کرنسي ټینګه وساتي قوي وساتي او بازماته یې وساتي د دې لپاره څو شرایط او څو عوامل موجود دي چې په لومړي قدم کې اقتصادي پیاوړتیا ده د هر سره حاضر چې موږ په وطن کې پیداوار باید ولرو او دا باید صادر کړو نورو مالکو ته چې د زمونږ پیداوار او صادرات زمونږ د نورو مالکو ته نظر وارداتو ته د دې برخه ډېره زیاته ضعیفه ده او موږ نشو کولی چې هغه معیارونه چې د افغانۍ او د ټینګښت او د بقا لپاره ضرورت دي هغه په دې معنی دغه کړو تکمیل کړو بل دا ده چې په مملکت کې موږ په اقتصادي لحاظ باندې معدنونه لرو او د دې لپاره نور داسې عایداتي منابع لرو چې کېدای شي د افغانۍ اعتبار او عیسیت ورباندې دغه شي دا وساتلی شي په طور د مثال باندې موږ د سکرو دغه لرو د ذخایر لرو په طور د مثال باندې موږ د پټرول او د خام موادو د ګازو او د نفتو او د دې په شان باندې د قیمتي تیګو ډبرو ډېر موارد او منابع لرو چې متاسفانه تر اوسه ترې استفاده نه شوه که شوې ده په غیر مستقیم او په غیر فني توګه ترې اشخاص او افراد استفاده کړې ده نه دولت چې په دې ارتباط باندې که افغانۍ چې باید د دغه موارد لر نه باید هغه یو خه موقف او خه مقام تر لاسه کړی وای متاسفانه چې هغه مقام موقف ته نه رسېدلی اوس په افغانستان کې افغانۍ په دې حد کې پاتې شوې ده
دا د افغانستان بانک د نوښت په اساس باندې دی چې دوی همیشه بازار ته ډالر روباسي او ډالر په مقابل کې افغاني خریداري کوي تر څو پوره چې بازار کې د افغاني تراکم کم شي او د افغاني عیشت موقف په هغه ځای کې پاتې شي کله چې افغاني بیا بازار کې زیاتیږي بیا دلته دوه مجبور دی چې دا ډالر لینام ته وباسي او د افغاني راټول کړي کله چې افغاني بیا دغه کېږي په بازار کې ورکیږي بیرته بیا دوی هم د دې په واسطه باندې دوی راکړه ورکړه کوي او هم یو تجارت یو بزنس هم شروع دغه کړی دی شروع کړی دی چې کله که افغاني په بازار کې کمیږي بیا دوی افغانستان بانک خپل د افغاني بیرته د خپل لار نه بیرته دغه کې بازار ته عرضه کوي او بانکونه یا صرفیګانې د دې لار نه مشبو کوي د خپل صدغه طریقه خو تقریبا د سوکر رئیس روان د دغه سیستم د روان د شکل ډالر رخصل کیږي افغاني مثلا بازار نه ټولي یو کړی ترتیب بل ترتیب پس کې بختنه دا چې په دغه وروستۍ سونه کې ولې افغاني د خپل لار په لاس ورکړي وګورئ په مجموع کې ځان یو خدای چې افغاني تبعید ګوتونه نشو افغانۍ د ډالر په مقابل کې افغانۍ د کلدار په مقابل کې او یا دا هم باید نظر ونیسو چې کلدار د افغانۍ په مقابل کې دا دوه خبرې ور سره ډېر تفاوتونه سره نه لري موږ همیشه دغه کو پرتله کو چې افغانۍ د ډالر په مقابل کې ولیدل یا افغانۍ د کلدار په مقابل کې ولې دا هیڅ کله نه دی ویلي چې کلدار هم د افغانۍ په مقابل کې د ضعیفه شوی دی ولیدل یا ډالر د افغانۍ په مقابل کې ضعیفه شوی دی ولیدل خو دا حالت په دغه کې په ټوله دنیا کې رواجی سیستم دی په ټوله دنیا کې دا خبره شته ده چې دا کله افغانۍ پورته او کله ډالر پورته او کله دولتي او کله غیر شوی دا خبره موجوده دي شته خو که تاسو دا د تاریخ په وګړو کې د نورو وختونو سره دغه کوي پرته پرته لکوي په په تیرو وختونو کې هم افغانۍ داسې مشکلات او سم سره مخامخ و ولې د یو وخت کې داسې هم راغی چې دومره هم قوي شو چې تقریبا نږدې د یو افغانۍ د سلو افغانۍ قیمت 200 کلدار ته نږدې و چې ورسیږي ولې د حالاتو په تیرېدو سره چې په دې کې دغه اقتصادي بخش دغه نظامی بخش او سیاسي بخش دغه درې عمده برخې دي چې په دې کې ډېر تاثیر گذار دي چې کله چې په وطن کې امنیت دغه کېږي دا د ګواښ سره مخامخ کېږي او سوله متضرر کېږي نو په دې کې د افغانۍ اعتبار دغه کېږي دا متضرر کېږي او ارزښت یې راټیټېږي یا په تور د مثال باندې کله چې په سیاسي لحاظ باندې په اداراتو کې بې پروايي پیدا کیږي ګډوډي او بې نظمي او انارشیزم باندې سره ځي او یا دا چې په ادارو کې فساد دغه کې دا غوغا کوي په هغه صورتونو کې هم افغانۍ دغه کېږي دا دغه سي حالت نه اوس فکر کوي دغه یو عادي حالت چې مخکې دغه سي تحرکات رامنځته شوي کله لوړ شوی ګلټي شوی د کنه ځانګړي تاثیر استه ده مثلا یو شمیر بهرني ورسپانو انتقاد کړی دی چې البته هغه انتخابات چې تیر کال تر سره شول هغه ممکن دی وایي سوي چې افغانۍ خپل د غرزښت لاس ور کې تر څنګ یو بل هغه مسله د اشاره کوي چې د نړیوالو ځواکونو وتل چې تقریبا بې شمیره پیسې یا ډالر لکه څنګه چې تاسو مخکې ورته اشاره وکړه بازار ته وتل هغه ډالر رک شو نړیوال ځواکونه تقریبا د افغانستان نه وتل دغه دوه عمده مسلې دي وایي چې په افغانستان کې دغه د افغانۍ ارزښت کته کی او ویره دا که چیرته حالت اندغه سی وي ممکن دغه افغانۍ خپل ارزښت نور هم له لاسه ورکړي دغه حکومت له چیلنج سره مخ کی ستاسو نظر په دې اړه څه دی د صحیح ضد دغه دوه خبرې دغه لري د خپل تاثیرات لري کومنګ یو طرف نفي کو بل طرف ته ارجات ورکو په یو وخت کې دا خبره په بل وخت کې هغه په بعض وختونو کې دواړه د یو بل سره غاړه ورکي تر څو پوره شي د افغانۍ او دغه د موقف کمزوري کې او راحت کې ولی د یاد باید ونه باسو چې افغانۍ په دغه کې په ارزښت کې زمنګ استاد سي د خپل د خلکو رول هم شته د دولت رول هم شته او د نظامی تاثیرات مثلا زنګره رول د دولت څخه دي شو د خلکو اندرنګ دولت سره په دغه برخه کې لري شي افغاني خپل ارزښت وساتل شي وګورئ چې دولت یو قوي پالیسی ولري د مملکت په سطح باندې د دولت یو قوي پالیسی ولري د سولې د راتلو افکت په ارتباط باندې یو قوي پالیسی ولري د جنگ د ختمېدو او یا په نظامی برتري ما خاطر باندې او یا که یو قوي پالیسی ولري په ادارو کې د فساد شتون د منځورو په خاطر باندې دا ټول هغه عوامل دي چې دولت ورته د پېټکې خوده لشي او د کابل شي چې افغاني ور باندې لغوه اخلي دا سا واخلي
ام دی په خوا کې خلکم د دې په خوا کې دغه کولای شي دا د برخه غرسل شي په دې کې چې افغاني ته لاقنن د نورو پیسو په تناسب باندې ارزښت ورکړي په دې معنی باندې چې دې په چلند کې برخه واخلي او افغاني لکه د خپل وطن د خپل قانون او د خپل عیسیت او عزت پپن منی پخره کی کونی سی او دغه لپاره دغه کی کارو کی ولې الدا چې په ډیرو ولایتونو کې زمون برلا و د چې دولت هم کمزورې دي ولې ولس او ملت هم پدې کې د کمزورتیا احساس کړي دا او نشو کولای چې دوی دواړه په شریک باندې د افغانې د ولول لپاره په ځای کې په خپل وطن کې برخه واخلي نن کړه پرځه ترڅو تاسو راځور به په مجموع کې خپل دغه کرنسی یا د اقتصادي ارزښت مسله چې کول راځي تر کومه حدا پورې سیاسي مسله دی بایس کې د شي خپل دغه دی مملکت کرنسی یا پیسې البته خپل ارزښت له لاسه ورکړي او کچیر د سیاسي مسایل دی بایس کېدې شي اوسنی عمده چیلنجونه څه دي چې افغانان دومره تر دې حدا پورې ټیټیږي چې تقریبا مخکې ساره نو بسم الله الرحمن الرحیم همدار څنګه د مخه شرق تلویزیون درنو لیدونکو ته محترم لال پوروال صاحب ته تاسو ته خپل سلامونه او احترامات وړاندې کوم لکه څنګه په دې اکل باندې مفصل خبرې لال پوروال صاحب وکړي زه هم غواړم چې اوسو ټکی ور اضافه کوم د ټولنه د لپاره د ټولنه مهم ترین عنصر چې د غاغه په ټولنه کې سیاسي ثبات دی سیاسي ثبات کپچیرته په ټولنه کې مستحکم وسیږي هغه ټولنه کولای شي چې په هر بخش کې خپل پرمختګونه ولري کاغه په اقتصادي برخه کې وسیږي کاغه په سیاسي برخه کې وسیږي کاغه په نظامی برخه کې یعنی د ژوند په ټولو اړخونو کې یو با ثبات سیاسي ټولنه کولای شي چې هغه ته په هر شی باندې دوی حاکمه وسیږي او په ټولو مسایلو ته خپل فامي متاسفانه د تیرو کثیر تاریخ نمنګ تیر شو په دې ډیر لس کلونو کې په خاصه توګه دا یو لسیزه تقریبا کې چې نوی افغاني به رامنځته شي دی موږ په دې باندې خوشاله شو چې په خوا به په پندونو باندې په بوجي کې خلکو پیسې ګرځولي هیڅ ارزښت نه لرود مګر د نوو افغاني په چاپ سره موږ کم اس کم دومره وشو کولای چې زمنګ د افغاني د ډیرو مملکتونو د پیسو نه د زمنګ د افغاني ارزښت لوړو خو متاسفانه چې د سیاسي ثبات د نشټون په اساس باندې د بیا امنیتۍ په اساس باندې یو دلته په د مختلفو ستونزو مشکلاتو په اساس باندې د دې لپاره دغه سی یو اقتصادي برنامه په لار روانه شو چولې چې څنګه وشي کولای چې د افغاني ته دوی متوجي وسیږي او د خپل اقتصاد پر غولو کې څنګه کولای شي چې د افغاني ارزښت په نړیواله سطح باندې او په ملي سطح باندې دوی باثباته وساتي متاسفانه دلته هغه څه چې لازم ول د هر وجوهات او د وجه نه چول په دې ټولنه کې هغه عملی نشول په عمدي اساس باندې موږ تاسو ولې دلته پیټه غانې وي د افغانستان ملي بانک په کابل کې په هر ورځ په میلیونونو ډالر به دوی استل او سره شاهزاده تا او غلطه وي افغاني خریدا کړې د کولی صرف د دې په خاطر باندې چې افغاني خپل ثبات وساتي مګر هم دا په نورو لارو چارو باندې فکر ونه کړ هم دا اوس کومه تاسو ګورو زمونږ په ټولنه کې یو د خلکو مسولیت دی یو د دولت مسولیت دی د خلکو مسولیت دا د خلکو واجبہ جوړیږي چې افغانۍ زمونږ ملي هویت ته څنګه په خپل راکړه ورکړه کې د افغانۍ څخه استفاده وکړو دا د افغانستان د هر فرد د هر افغان اخلاقی واجبہ جوړیږي ځکه د هویت موضوع ده ستاسو شناخت موضوع ده کله چې د هویت موضوع راځي د هویت د موضوع سره باید سړی عمیق فکر وکړي او غي سره سرسرانه فکر باید دیونه کې د دې په خوا کې دا د دولتونو د حکومتونو دولت د خپل مشروعیت په خاطر باندې د خپل ثبات په خاطر باندې یو سلسله واجب او مسولیتونه لري چې یو داغې نه دادې چې څنګه په د افغاني موضوع چې د هویت موضوع ده د پټولنه کې په ټولو خلکو کې څنګه د عملی کې چې خلک ټول دي ته مجبور او مکلف وسیږي چې خپل راکړه ورکړه ټول مسایل پام دی وکي متاسفانه کې جرتون دی وي خانه ګټه لري د بل خانه زیانونه هم د ځان سره لري د پلان شوی شان هم دا وستاسو وګوري زه څوک لوړاندې د پنګرار په ولایت کې د ځوانانو امر هم سای چې د رسنې د لارې نه دوستانو تاسو لیدلی وسیږي چې موږ دکان په دکان کوڅه په کوڅه د لا سپیکر په اساس باندې په پدې چوکونو کې په دې وټلونو ته لاړو خلکو ته مزرو کې تاسو موږ تاسو د هویت موضوع ده مګر هم د دولت سره د سیو پالیسی نه و چې څنګه خلک په اعتماد کې والی دولت یوازې د حکومت د جریمه موضوع را مطرح کړه د تیرو سو کلونو نه را پدې خو په میلیونو افغاني خلک جریمه شوی دي مګر هم هیڅ ګټه تنه دا کړی دا د دولت
وجیبه جوړیدله د مسولیت جوړیده چې څنګه په خلکو باندې فشار راوړي خلک په اعتماد کې والی ځکه دولت باید حاکمیت په ټولنه کې ولري زه اکثر ساس نظر ممکنه و چې دغه مسله حل کول شي باید شي ورته کار وکړو وګورئ ته منګه په کراتو کراتو په دې مسایلو باندې د افغانستان ته په د افغانستان د بانک د مسول سره د ننګرهار د والی سره د مختلفو سره دغه لالپور وال صاحب د شاید دی چې مدني ټولنه دوی په دې کې ډېره ونډه اخلي مختلفې لارې چارې ورته پیشنهاد کړي دي د ټولنه مهمترینه شی دا ده چې فرزان زمونږه ملي تجار په لومړي قدم کې مونږ ورته ویل چې څنګه په اعتماد کې واخلې چې هغوی خپل اجناس افغانستان ته داخلي دغه اجناس بیرته په ډالرو په کلدارو باندې خرڅ نه کی بلکې په افغانۍ باندې دا وپلوري یو دکاندار کچیرته په افغانۍ باندې جنس واخلي په افغانۍ باندې بیرته خرڅي متاسفانه زمونږ استاد هم دا وسو ګوري دلته څومره غټ کاروبارونه چې دي دا هم دا وس په ډالرو باندې راکړه ورکړه ده یعنی عمده مسایل چې دي دا اکثریت په ډالرو دي یا په کلدارو باندې دي متاسفانه افغانۍ او تجار سره چې نیغه مختلف بانی مختلف دلایل وای چې زه په مشکل په کوم ځګی خدا له چې تقریبا تجارانو تاسو اشاره ورته کړی چې هغه نه ده لګیو بهانی لرو دولت خپل حرکت کوي هغه انتقادات کوي تر څنګه ولسم خپل بهانی لري ساس نظر هغه عمده مشکل په کوم ځګی چې ولې زموږ تجارانو د هڅ نه کې چې افغاني ترویج کوي افغاني په کار واچي یو د بابخ کې ویل یو د خلکو مسولیت ته چې خلک هم باید خپل د ملي هویت په خاطر باندې د ملي هویت د ساتلو په خاطر باندې د خپل اخلاقي وجيبه وګړي چې هر څه خلی په ژوند په روزمره چارو کې باید د افغاني نه استفاده وکړي دویم دولت باید کم قوانین کم اصول کم مقررات کم پرنسيبونه چې راوباسي د ټولنه کې په مختلفو برخو کې دا غید عملی کول د پاره د غوي سره باید قاطع تصمیم وسیږي چې هر څوک د دین تخلف کوي که هر څوک د دین سرغړونه کوي باید هغه قوي مجازات چې تر څو پراتون کې هم دغه په جلال آباد په خار کې من تقریبا یو ډیره مدوړان دي دلته من غوسیدلو من واړه ماشومان کته چا سره به یو کالدارو لوټ په جیب کې گیر کړه دا به ډایرکټ ما بسته ته په کلونو به په زندان کې چاوه مګر متاسفانه نن زه تاسو ته وایم نن د پننګرار په ولایت کې تقریبا 89% سومره پروژې چې دولتي پروژې دي او غیر دولتي پروژې دي شرکتونه مخ په وړاندې وړي تاسو لاړ شئ دوی د کاریګرونو پښتنه وکي ټول ماشات په کالدارو باندې ورکي تاسو لاړ شئ دوی چاجنه سخلی په بازار باندې ټول دولت چې په خپل یو پروژه په یو منطقه کې عملی کوي او اغل ته په خپل په کې د کلدار د ورکړې وراکړې نه استفاده کوي تاسو د چوک تلاړ شئ د مزدوران د ورځې 1500 مزدوران کار ته ځي دوی سره د کلدارو خبرې کوي دوی سره د افغاني خبرې نه کوي دولت په دې کې به تفاوت دی او دولت دا د دولت مسولیت دی چې څنګه کولای شي چې په مشرقي خاص توګه په مشرقي ولایتونو کې یعنی کوم غواړو چې خپل افغاني پراتلونکي کې باثبات او ساتو یو د مسایلو نه دی چې په روزمره د ژوند په چارو کې باید د افغاني نه استفاده چې تر څو افغاني په دوران کې وسیږي او د دوران په نتیجه کې کولای شي چې خپل ثبات وساتي متاسفانه دولت با د ورځې 500,000 د پرواز سپټو به تر معلومات دا به هر ورځ دا ډالر به استل افغانستان بانک او په پوشاک شړای شاداده کې به په باندې افغاني غستلې دوی د افغاني ثبات فقط په دغه باندې وسته نن د نړیوالو ټولنې مرستي قطه شوې دي نن افغانستان زمونږ بود اقتصادي حالات په هغه حالت دي چې موږ کسر بودیجې سره مخامخ خستو موږ د عادي بودیجې نن نشو کولای چې خپل یو مامور ته تماش ورکو دویم شاداده چې دلته کشارواله دا او کټول هغه مربوطه ورګانونه چې دي چاغوي مسولیت لري چې د نرخنامې ورکې د اجناسو مسایل د دې پورې قیل کړي فرضاً ترانسپورت دی تاسو وګورئ نن د ننګرهار په ولایت کې څومره د ترانسپورت اډې چې دي او څومره موټرې چې دي دا ټولې په کلدار باندې په جلال آباد ښار کې درې څلور زور رشکې چلیږي هر رشکوان ته چې ارزي کې سورې کې وایي چې درته د کلدارو خبر در سره کوي دا د ترانسپورت د ریاست دلته د شاروالۍ مسولیت دی چې قصاب باندې فشار راوړي چې ته بدون د افغانۍ نه غوښه نه چې خرڅولې کچیرته یو قصاب یو ماشوم ورته ورځي او دا بدون د افغانۍ نه ورته په بل او پیسو باندې غوښه خبر نه کی زویمه دا په خپل رواج کیږي متاسفانه دلته فشار په کار د اساس نظر دلته تاسو ګورئ تاسو مخکې اشاره وکړئ چې ملیونونه افغانۍ د جرمي په توګه د خلکو نه ټولېږي مثلا څه ډول فشار وي چې هغه د دې باعث چې خلک مجبوره کړي ولسه مجبوره شي دوکاندار دلته مجبوره شي چې یو موضوع دا ده چې څنګه کولی شي د ټول نه مهمه لار دا ده چې څنګه کولی شي چې خلک په اعتماد کې واخلي تر څو په دې باندې په اصطلاح باندې یو اجماع غوندې صورت ونیسي او خلک دا تعهد وکړي چې دا یو موضوع دا ده چې دولت باید د تفاهم د لارې نه او د خبرو اترو د لارې نه خلکو ته قناعت ورکړي او خلک ځان سره په اعتماد کې والي دویم د قانون تطبیق کړي تاسو وګورئ د خاص جلال آباد په خار کې په هغه وخت کې موږ دا نظر ورکړو چې شاروالۍ او یو تعداد نور دولتي ادارات دي چې ډیر ملکیتونه دلته لري که تاسو په قرارداد کې
د دولتي ملکیتونه دی او کاغه شخصي دی داخله کرا اوغړی او د دوی سره کې نه او د دوی سره خبره وکي چې هیڅ دکاندار ته تاسو دکان نشي ورکولای چې تر کاغه پکې بنورو اثر باندې تبادله صورت نشي د مالکانو د سره سره فرزند دکاندارانو سره د دوی سره خبره وکي دا په اعتماد کې ولای د خپل دویم شی ما بهم ز په دې خبره ټینګار کوم چې څنګه د نرخونو ثبات دوی وشي ساتلې فرزند هم دا اوس غیر د موبایل د کارټونو نه چې په جلال آباد کې زه ګورم چې د افغاني باندې دیوال تم په 500 روپۍ کارت د افغاني په 500 روپۍ درکې په کالدارو په سل درکې نو اکثریت خلق یو پندوسی یا سلګیز یا پنسویز د افغانې د پجیب کې ساتي صرف د موبایل کارت استعمال په خاطر اغه باندې خلی نور زمنګ او تاسو د ژوند هم دا اوس کته او قصاب ته ورشي یو کیلو غوخه ته درکې فرزن په پدریس افغانې او په کالدارو درته درکې په سلو نیم سو روپۍ باندې اغه هر سړی چې زی فکر کوي چې د درې سو افغانې خو 500 500 نیم سو ته جوړیږي اغه دلته پکې 500 شپتر په تفاوت راځي کته د یو دویم شپ مشکل چې پکې اساسي مشکل دی زمنګ او تاسو هم دا وسګوري 15 گیز دلته نه چلیږي لزګیز نه چلیږي شلګیز نه چلیږي لته چی شه دی فردن په دکان کې د سه جنس په باندې نشته چې د پدې مېده پیسو باندې واغستل شي دغه الهتون دي ک دولت چیرته وغواړي حکومت وغواړي مدني ټولنې دلته خلک دي دلته د په اعتماد کې والی او په عین وخت کې دولت باید د حکومت باید د خپل ټولو پروژو نه په ډیر قوي شکل باندې نظارت وکړي که هر شرکت فرزن تاسو لا شي د پولو بي سود د مزدورانو سره ځکه لکه کوم ما 100 روپۍ درکې وای ولا مونږ ته د ورځې 1500 1600 روپۍ راکړي په اکثریت ځانو کې چې کاروبار دلته شروع دي دولتي پروژې د شرکت ته ورکړي دي مګر هم دولت باید په قرارداد په وخت کې ورسره دای سو کې چې دلته تاسو ټول کا جنس خلې کا مزدور کار ته مزور کوي کا ټول مسلې دا باید کله چې دولت په خپل زه د دې خبره شایدم چې د دلته ګلاغا شیرزه او د قصر په مخ کې یو ترمیم کیده یو په پروژه ول امریکانو ورکړي ولا ما د دې مزدوران نه پښتنه وکړه چې تاسو د ورځې 100 روپۍ کوي مونږ ته 500 کلداري راکړي دغه موضوع برته ما د والي صاحب سره شریکه کړ چې والي صاحب مونږ په خلکو باندې دکاندار غریب بیچاره ته پرچه لیګو شل زره لز زره 500 روپۍ جریمه کوي مګر زمونږ په مخ کې دغه پروژه روانه ده چې کلدار استعماليږي یعنی دا هغه حقیقتونه دي چې زمونږ په ټولنه کې دي دولت باید د قانون په تطبیق کې د جدیت نه کار واخلي او په ټول باندې په یو شان باندې تطبیق کړي تاسو لا شي دغه ته مختلف د شاروالۍ ملکیتونه دي البته دکاندار نه ته پښتنه کوي تاسو کراس او شاروالۍ ته 2000 افغانۍ تویلې مګر امدی نیول بل چاته په شل ډیر زره تاسو لا شي دغه ته د فروټو مزدی ته په سبای کې دا چغي وهي چې کېلې درجن په 200 روپۍ سل په سل په منګ په دلار باندې د وخت تیری ګو دا چغي منګ په سرک کې ورو کالداري په کالدا په ټول ټول اجناس د سبای نه ماخام پورې چغي وهي ته خدای د پاره دغه چې په نو ټولو ځانو کې حکومت باید د مسولیت لري چې دغه سي خلک د دوی نه د ملکیتونه واخلي د دوی نه خپل قراردادونه ورسره فسکي او قانون تطبیق کې په ټولو باندې په یو شان متاسفانه په دې ټولنه کې په غریب سړي باندې قانون تطبیق کیږي مګر په زوروري څوک نشي ته بل زو اکثر دغه سياسي رکوت څومره د دې باندې سوچ د افغاني د غازخ په بازارونو کې ښکته کی وګورئ ما مخکې د ته اشاره وکړ چې سياسي رکوت په یو ټولنه کې چې رامنځته کیږي د ټولنه ټوله شاته خواته وړي یو د هغې نه د افغانۍ موضوع ده که خدای نه خواسته خدای نه خواسته همدا اوس که زه در تاسو ته ویم یو مثال تاسو درکړم که چېرته موږ وغواړو چې دلته افغانۍ موږ رایچ کړو خو د ننګرهار په ولایت کې به په هغې منطقو کې حکومت افغانۍ رایچ کړي چې هلته د حکومت حاکمیت شتون لري مګر موږ تاسو ګورو د ننګرهار په ولایت کې اکثریت سیمې دي چې هلته د هغه د مخالفینو په لاس کې دي هلته ټوله راکړه ورکړه په کالدارو باندې ده په یو ټولنه کې سیاسي رکود کلم چې سیاسي رکود رامنځته کیږي هغه ټولنه د بدبختۍ خواته ځي یا ولایت هم ده موږ په خوانی افغانۍ لرودلې د شاه او د داوود خان په وخت کې زمونږ پیسې ډېر ښه ارزښت لرود هغه سره ما غسی پالیسی و ما غسی ستراتیژي و د مسالو لپاره مګر په مرور د زمانو سره چې څومره په ټولنه کې سیاسي ثبات کمزوري کېده څومره چې په ټولنه کې بی نظمی او بی امنیتی رامنځته کېده لا سیاسي رکود رامنځته کېده په امغه سي چې د انسانانو په ژوند په مختلف وړخونو باندې منفي تاثیر لرود همدغه سي زمونږ د افغاني یا د هویت باندې هم منفي تاثیر لرود موږ او تاسو بل اخر ولیدل چې په دې وطن کې دوستمه پیسې په سیلا په د فاسره وتلې په هر ټولنه کې چې قانون ني او د قانون د تطبیق د لپاره یو با تعهد ټیم وجود ونه لري هغه ټولنه دغه سي حالات سره مخامخ کیږي لکه نن چې متاسفانه منګه دغه خبرې چې کو اول زما د لپاره بیا د ټولو د لپاره دا شرم دی چې مونږ په یوشتم قرن کې وس ام په خپل هویت باندې باس کو او د خلکو نه غوښتنه کو چې تاسو کالدارا مې استعمال او افغانۍ استعمال کړئ زه تاسو ته وایم که تاسو یو هندستاني بچی ته د یو روپۍ هندۍ په ځای باندې
سل افغانی مور کوي کنه تاسو کده تند نه مړ کېږي تاسو به یو ګلاس په پیوانې درنکی که تاسو لاړ شئ یو پنجابي بچی ته همدغه سي که تاسو د دنیا هر ګوټ ته لاړ شئ مګر متاسفانه زما که دکاندار دی که تجار دی که هر څوک دی چې د جب نه د سخل اثار ورته راوشه د خپل شخصي منافع پکې ګوري چې زما په دې کې څومره ګټه ده دې پسې نه ګرځي موږ چې تر څو خپل ملي منافعو ته فکر ونکړو او ملي منافع په ټولنه کې هلته خوندي کیږي چې د دولت سره یو قوي پلان او ستراتیژي موجوده اوسیږي چې هر څوک د قانون نه تخلف کوي هر څوک د قانون نه سرغړونه کوي هغې قوي مجازات شي زه په ډېر جرات سره درته یم رئیس صاحب د بانک ته موږ احترام لرو ډېر دروند سړی دی ښه سړی دی په کراتو کراتو ورسره ناست څو چې څنګه په دې ټولنه کې افغانۍ رایج کړو مګر متاسفانه زه تاسو ته وایم چې په دې ښار کې هغه خلک چې زور لري هغه خلک چې طاقت لري هیڅ امکان نه لري چې دا کمیسون دی لاړ شي د هغې زورور دوکان ته دننه وځي پرچه دې ورته واچوي خو هلته ګوري یو بیچاره غریب دوکاندار دی ناست دی او صاحب مهربان یو چا سلګیز ورکړه کړپ پرچه ورته ګوزاره کړي 15,000 10,000 دا یې د حل لار نه ده دا د حل لار ده که چېرته دوکاندار په دوکان کې خپله کالداره استعمال کړه قاطع باید د هغې سره په قرارداد کې دغسې پروتوکول د موجود اوسیږي که دا شخص اوسیږي او که دا حکومت اوسیږي چې د تخلف یې وکړو هغه باید د دوکان ته نه واخلي چې د نورو دپاره عبرت شي په راتلونکي کې د دې شهر نه مخنیوی وشي ډاکټر صاحب مجموع کې تاسو هم یو شمېر ټکو ته اشاره وکړه او ډاکټر صاحب اشاره وکړه یو مسله دا ده چې که چېرته په دغه مسایلو باندې عمل ونه شي دولت متوجه نه شي ولس خپله دغه ملي هویت ته پام ونه کړي کوم به د واقع نور رامنځته کولی شي دغه افغانۍ نرخ مثلا وروسته به ښکته کېږي دغه د غذایي موادو نرخونه څومره لوړېدی شي مجموع کې نور کوم به د واقع رامنځته کولی شي دقیقا چې د افغانیو په رکود کې یو څه سره مشکلات اقتصادي مشکلات رامنځته کېږي هم په خوراکي او غذایي موادو کې او هم په نورو ضرورتونو کې خو دا په دې معنی باندې نه ده چې موږ د افغانۍ په رکود او یا په دغه کې د سعود کې دې نتیجې ته ورسیږو چې موږ د خپل ټول اقتصادي مشکلات د دې لارې نه حل کړو افغانۍ رواجول یو برخه د کار ده د افغانۍ ساتل او د هغې ارزښت په ټولنه کې دا بله برخه د کار ده منګ چې نن وړو خبرو وکړو په دې باندې زمونږ خبره مکس کیږي چې منګ افغانۍ په ټولنه کې کوم دغه لري موقف لري وړي افغانۍ دغه سره د نورو اثارو سره ښکته پورته کیږي تر تصور تفاوتونه په دې کې څه دي رښتیا دقیق خبره دا ده چې لکه څنګه چې تاسو ځواک صاحب ورته اشاره وکړه د دولتي چارواکو ټول رول په دې مسله کې دخیل دی او هغه په دې معنی باندې که دا سیاسي رول دی او که دا اقتصادي رول دی او که دا نظامي رول دی دا ټول هغه خبرې دي چې د دولتي چارواکو په واسطه باندې دغه شی مهار کېدلی شي که افغانۍ سعود کوي هم د دوی په واسطه باندې کوي دوی چارواکو او که نزول کوي هم د دوی په واسطه باندې کوي دلته دا هم باید یاد ونه باسو چې دغه د خپله وګړي هم په دې کې خپل برخه دغه لري ده مسئولیت لري او که دوی هم خپل برخو ته مسئولیت ته متوجه نشي دا هم یو ستونزه دغه کې ولاړی او هغه په دې معنی باندې چې افغانۍ د افغانانو دغه کرنسی ده او دوی باید د خپله کرنسی باثباته وساتي او دا چې باثباته ساتي باید خپله دغه کې ده رواج کړي موږ خوښ لرو چې قانون ولرو خو د قانون د حاکمیت نه ارسلی ګوریز کوي یو شمېر تفاوتونه دي چې مخکې ځواک صبر دي سره وکړه مثلا یو څوک ځي بازار کې غوښه اخلي په افغانۍ په 300 افغانۍ ورته ورکړي په کلدارو مثلا په 150 کلدارو ورکړي هغه تفاوت چې دلته په منځ کې پروت دی ولس مجبور دی چې همدغه هر هم د په استفادې همدغه مجبوریت نه په استفادې سره هغه خپله دغه کلدار یا نورې پیسې وکاري دې حالت د مخنیوي دپاره څه کول پکار همدغه نقطې ته مې غوښتل چې راشم دلته څو خبرې عمده او مهمې دي یو دا دی چې د خلکو لپاره په هغه پیمانه باندې عامه پوهاوی نه دی ورکړ شوی کوم چې آتا صرف په انتخاباتو کې موږ د انتخاباتو د پروسې لپاره خلکو ته ورکړی دی موږ د افغانۍ د رواجولو لپاره دغه عامه پوهاوی نه دی ورکړی دا ډېر کمزور دی په عمومي سطح باندې د افغانۍ د رواجولو نه د هغې د ضرورتو د هغې د استعمال پورې دغه ټول حتی دغه بانک نوټ ساتلې حفاظت یې د دې نه نیولې مثلا دغه د افغانستان بانک پرسنې کې خپل اعلانات خبرې د افغاني ترویج لپاره هڅې کوي مثلا کې هغه کوي نور څه کول پکار دي فکر کوي سیمینارونه ته اړتیا ده مثلا په نورو موږ همدغه برخه دغه د عامه پوهاوی
په د بانک سره او د ولایت سره هم دغه کړی دا انتقاد کړی دا په مغه وخت کې چې دغه هر غسه چې مونږ وایو د یو اعلان په شکل باندې ډیره خلاص مختصر اعلان په شکل باندې وایو دغه شی کافی نه دی پر د دې پر نور د اعلانونه هم شته چې په رسنوي کې باید نشر ته ورسیږي د سو عوام خلک دغه شی دا آگاشي او دغه غیر مونږ تاسو په موجودونه کې ملای مامان په واسطه باندې مکاتب کې د خپل معلمانو په واسطه باندې د په ټولنه کې د مدني ټولنه په واسطه باندې د دې په واسطه باندې کولای شو دا مسله همغږي کو ولی د دې په خوا کې چې عامه پوهاوی کو دغه مسله باید ډیر ضرور دی چې بازار باید کنټرول شي او دا کنټرول به څوک کوي دا باید چارواکي وکړي که چارواکي د نرخونو کنټرول ونه کړي همدغه حالت به چې ځواک ته ورته اشاره وکړه چې د 300 روپو غوښه په 350 دغه مالکي دا کلدار مالکي نو دلته دغه مشکلات مسله دي وګوره زمونږ د خلکو به تفاوتي په دې نقطه کې ده چې یو ډوډۍ قیمت 10 افغانۍ دی او د کلدار مالکي د پښل کلدار خرڅي آل دا چې لس افغانۍ نه اوولس کلداری جوړیږي او دوی په شل افغانۍ باندې په بازار کې شل افغانۍ باندې دغه یو ډوډۍ اخلي ولې په اوولس افغانۍ یوه دغه د په لس افغانۍ چې اوولس کلداری کېږي په افغانۍ باندې نه اخلي دا زموږ د خلکو خپله دغه ده بې پروایي ده یا په طور د مثال باندې رکشې ته دغه مسافربري رکشې دي د یو ځینې بل سره انتقالېږي دو لس افغانۍ اخلي خو چې ته یې نه ورکې مجبور شل افغانۍ کلداری ورته ورکې شل کلداری دلته افغانۍ ته بیرته واچ افغانۍ نظر کلدار ته ډیره دغه رځي ده ارزانه رځي ولې زیاتې پیسې ورکوي زموږ خلک هغه لږې پیسې د لسو افغانۍ موجب کنه ساتي دلته دغه تفاوتونه موجود دي چې زموږ خلک بې تفاوتي لري بې تفاوتي دغه تفاوتونه باید دوی ته دغه شي دا واضح شي چې ستا په دغه شي کې په افغانۍ کې دغلته ګټه ده دغلته تاوان دی او دغه که افغانۍ په وطن کې رواج نه شي دغه په ملي سطح باندې دغه موږ ته دغه زیانونه راړي نو بنان دغه تفاوتونه دغه زیانونه دغه مشکلات دا ټول باید رسنۍ ولار نه باید دغه تلویزیون کې راډیوګانو کې د مخه خطابه میزونو لار نه علماء کرام د معلمانو په واسطه باندې په مکاتبو کې او په عام سطح باندې خلک یو بل ته خبرې ورسوي تر څو پورې چې افغانۍ دغه شي دا رواج پیدا کړي بل دا چې بازار کې اوس دغه د نسون نرخونو ګډوډ په تیرو کې موږ داسې په یاد دي چې یو بوتل اوبه موږ په دغه مالې اغېستې په لس کلدار اغېستې او کله چې افغانۍ خبره شوه په لس افغانۍ شو همغه یو بوتل اوبه په لس افغانۍ لس کلدارې وې بیا داسې وخت راغی چې شل کلدار او شل افغانۍ شوې ولې موږ داسې وایو چې دغه په خپله باندې خلکو فکرونه ذهنیتونه خرابوي ځکه چې پیسې په دې اندازه باندې دغه شي بې تفاوته شي چې لس کلدار مقابل کې خلک لس افغانۍ اخلي دوکاندار لس افغانۍ اخلي خو باید دغه دوکاندار په نقه شي او دغه باید دغه شي د متوجه شي خبره څه چې ولې څه کوي دا وظیفه ده دغه د چارواکو ده چې چارواکي په دې کې خپله ګټه ګوري او نه غواړي چې دغه مسایل دغه کې دا په وخت او موقع باندې سر ته ورسي نو بینان دغه شي خبرو د مخنیوي په خاطر باندې موږ په چارواکو باندې مغږ کوو چې د خار د دوکانونو د نظم او انضباط په خاطر باندې باید تاسو په دې مسایلو کې برخه واخلئ د څو پورې چې د بې تفاوتي او بې پروايي له منځه لاړ شي معنی کوم څوک سره د بحث دوه مسلې دغه دا چې تیرونه یې کله چې د گاونډي هیواد پاکستان لومړی وزیر او البته د استخبارات رئیس په افغانستان راغلو په یو شمېر توافقات باندې خبرې وشوې رسنۍ دغه بحث تر دې کچې ورسوه چې ولسمشر د یو شمېر جهادي مشران سره د پنځمې پورس کیناسته هغه موارد چې په دغه تړون کې چې د گاونډي هیواد پاکستان سره کېدل له سره بحثو کې هغوی دا ومنله چې په دغه درې موارد کې چې هغوی کې د ملي امنیت د کارکوونکو روزنه او همدارنګه د ازادي غوښتونکو سره مبارزه او د دواړو هیوادونو په وجود کې د دغه استخباراتي کړیو موجودیت مسله و چې په دغه توافق کې راغلو چې د افغانستان استخبارات په هلته کار کوي دغه استخبارات هلته کار کوي دغه درې مسایل په ګوته شلو خبره دا وشوه چې د یو شمېر هغه راپورونو په اساس باندې چې په وروستیو کې خپاره شو چې په دې کې به دوی دوباره سره کتنه کوي ستاسو نظر په مجموع کې دغه بحث چې په دې برخه کې روانو تر کومه حده پورې په ځای وو دغه وروستۍ کتنه چې وشوه دغه درې موارد په کې راوالسته شو تر کومه حده پورې درته ناکول مسایل دي یقیني خبره ده که موږ او تاسو چیرته فکر وکړو په دې دیارلسو کلونو کې مختلف پروتوکولونه او مختلف معاهدات د ولسم پخواني ولسم مشر کرزي د خوانام د پاکستان سره لاسلیک شوي خو متاسفانه چې په دې دیارلسو کلونو کې
د پاکستان حکومت هغه خپل تعهدات ته ژمن پاتې نشو او همیشه د پاره هغه کم تعهدات به چکول لاغې نه سرغړونه کړو. زما په فکر باندې په لومړی قدم کې هر معاهده یا هر تړون که د پاکستان سره امضا کیږي باید د ډیر دقت او سوچ نه پکې کار واغستل شي او په عیني وخت کې یو درېمګړی تضمین هم باید موجود اوسیږي چې تر څو طرفین باید د هغې نه په هماغې تړون کې چې څه شی دی په هماغې مطابق لاړ شي او ترې نه تېښته ونه کړي. کلم چې دغه تړون یا دغه توافقنامه چې رامنځته شوله یقینا چې په دې کې یو سلسله مسایلو چې دا تاسو ورته اشاره وکړه، اول په افغانستان کې آزادي غوښتونکو په نامه باندې کومه ډله او کومه ټپله موږ نه لرو، نشته او نه به وي انشاءالله. چې دویم موضوع دا ده چې استخبارات د یو ټولنې د ټولو نه هغه مهم ارګان چې دی هغه په یو ټولنه کې استخبارات دي چې څوک ورته د قلب خطاب کوي او څوک یو څه یو څه، خو استخبارات په یو ټولنه کې د یو مملکت د ملي ګټو او ملي اهدافو لپاره کار کوي او د ټولنې د ملي مسایلو او د ملي ارزښتونو نه هغه دفاع کوي او د ټولنې د ثبات په خاطر باندې هغوی په یو ټولنه کې مبارزه کوي. منګ او تاسو کچیرته وګورو په دې تیر دیارلسو کلونو کې پاکستان یو د هغې هیوادونو څخه دی چې که د جهاد په وخت کې هم موږ سره دوی مرستې کړي دي، دوی سره خپل شخصي هدف د پاکستان د ګټو هدف و، نه د لوی خدای جل جلاله کېدای شي د عوامو سره یې د خدای رضا هم په نظر کې و، مګر هم د حکومتونو سره یې د دوی د پاکستان د ګټو موضوع د دوی شخصي هدف و، نه د خدای جل جلاله رضا چې دا مجاهدین دي دوی سره. هماغه موږ او تاسو ولیدو چې دوی د مجاهدینو سره وفا ونه کړه، دوی د طالبانو سره، دوی د هیچ چا سره وفا ونه کړه. دغه تړون دغه توافقنامه وبخی خوشبختانه چې تیر ماښام موږ هم د رسنۍ د لارې نه واورېدل چې یو تعداد جهادي رهبران او د ټولنې نور د نظر خاوندان دی راجمع کړي وو او ولسمشر اشرف غني دا خبره وکړله دا چې په دې باندې به د سره فکر کیږي او دا به د سره سیړل کیږي. زه وایم چې دغه خبره چې ولسمشر کړې ده دا ښه خبره ده، بدون د پاکستان نه موږ بدون د دې نه چې ورسره تړونونه امضا کړو بدون د دې نه چې توافقنامې بله لار هم نشته دی، خو په دې کې د استخباراتو موضوع ده. په دغې مسایلو کې باید زموږ حکومت ډېر دقیق اوسیږي. یو سلسله نور مسایل دي پاکستان باید اول هغه په عمل کې وښيي. همدا اوس زموږ او ستاسو د تجارانو موضوع ده، د څومره ستونزو مشکلاتو سره لاس او ګریوان استو په هغې کې دې را مخکې شي. یو سلسله نور مسایل دي همدا اوس په افغانستان کې، همدا اوس په ننګرهار کې، په ننګرهار د دې پنځه شپږ ولسوالۍ نه په ټولو ولسوالۍ کې همدا اوس څه حالات روان دي. هره ورځ زموږ په لسګونو دوه درې پنځه پولیس دوی شهیدانېږي، دوی د دې وطن دپاره ځان قربانوي. تر څو پورې به موږ دغه قرباني ورکوو، دغه زموږ دپاره افتخار دی چې زموږ ملي پولیس په سنګر کې جنګېږي او د دښمن په مقابل کې. مګر موږ او تاسو نامنی ګورو چې ورځ په ورځ باندې نن په شینوارو کې څه حالات دي. آیا دا د کمې خوا نه راځي؟ دا درې سوه کسان، څلور سوه کسان چې راځي، د دوی د اوسېدلو ځای، د دوی د نور مسایل، دا کومه لار باندې ځي، په کومه لار راځي؟ یعنی تر اوسه پورې پاکستان هغه خپلو کړو ژمنو کې چې ولسمشر محمد اشرف غنی راغلی دی او پاکستان ته سفر کړی دی، په هغې کې فقط او فقط د دوی د راشه درشه مسایل ډېر شوي دي. په عمل کې موږ چې شنې دی لیدلی، زه د یو ننګراري په صفت باندې، د یو ځوان په صفت باندې دا خبره کوم چې په دغه توافقنامه کې باید د ډېر دقیق نه دقت نه زموږ حکومت کار واخلي. خدای نخواه څه داسې نه شي چې پاکستان یو بل ګیم موږ ته جوړ کړی، یو ځل بیا موږ ته خپه کېدي او یو بلې خوا ته موږ وولي، بیا لکه وروسته چې په دې او آخرو کې کرزي چغې وهلې او پاکستان ویل نه دوست کېږي نه دوست کېږي. مګر همدا اول نه په هر ځل کله به یې ورته ورور ویلې، کله به یې ورته دوست ویلې، کله یو څه بل څه. دغه اوسنۍ اداره مجموع کې ولسمشر دغه سیاسي چلند د پاکستان سره، یا هغه توافقات چې پاکستان سره ترسره کېږي په ډېر عادي شکل سره ترسره کوي، فکر کوي دا یو ډول فشار دی که نه؟ زه فکر کوم چې ولسمشر اشرف غنی دا درک کړی ده چې تر څو پورې په دې وطن کې صلح رامنځته نه کړم او صلح را ده ولما، هغه په دې باندې پوهېږي چې زه نه د ښې حکومتدارۍ خواته تللی شم. په کومې ستونزې چې پرتې دي په دې یو بخش کې هغه د پرمختګ احساس نه شي کولی تر څو پورې چې صلح رامنځته نه کړي. اشرف غنی د هرې وسیلې نه او د هر اقدام نه هغه استفاده کوي چې څنګه صلح راولي، او هغې دا درک کړی ده چې صلح بدون د پاکستان او د امریکا د همکارۍ نه په دې وطن کې صلح ناشونې ده. په همدې خاطر باندې اشرف غنی ځان نږدې کړی د پاکستان سره چې تر څو پاکستان په اعتماد کې واخلي او د دې لارې چارې نه د صلح په رامنځته کېدو کې د دې نه استفاده وکړي. خو خدای جل جلاله دې وکړي چې پاکستان په دغه کې صادق اوسیږي، امین اوسیږي، او دا په عمل کې وښيي چې دوی واقعا د افغانستان کې د صلح په خاطر باندې او په دغه لاره کې دي.
ګورات سب تاسو نظر په مجموع کې د غورستی د حرکت د توافق نامې پر توګه کله خبرې کېدلې د پنځم پورې زغناس چې ولسمشر البته د جهادي مشانو او مدني ټولنې سره وکړي فکر کوي هغه د غدر تر لاسه کړه د خبرې کې چې ول سره کتنې کې بده خبرو کې کنه د ډول فشار په توګه راځي مجبور شو چې هغه سره په دغه برخه کې خپل هغه کړو توافقات کتنو کې د څه خو معلومیږي چې پرشتم د غدار جمهور او صدر اعظم د پاکستان یو سلسله تعهدات کړي وسی یو خبرې کړي وي او کېدې شي د فشار دا موجود وي چې رئیس جمهور صدر اعظم د پاکستان بدا ویلي چې موږ سره د افغانستان ټول پښتانه په همدغه مسایلو کې دغه د همغږي لکه مخکې چې ویلي که چېرته د هند مملکت د فارسي ژبو سره کومک ونیو که موږ به پښتانه په دغه کې ونیسو په خبرغې کې ونیسو حال دا چې دا خبره داسې نه وه خلکو خپله به غبرګون وښوده اوس هم د همدې خبرې په خوا کې چې دوی دا دغه کړې ده برنامه جوړه کړې ده اوس هم خلکو خپل غبرګون ښکاره کړه چې موږ افغانان ټول یو یو که پښتون دی تاجک دی ازبک دی هزاره دی موږ یو موږ ته د ملت لکه څنګه چې پاکستانیان ته خپل د ملت د ارزښونه دغه دا لوړ دي موږ ته هم خپل ارزښونه دغه دا لوړ دي او موږ ورته احترام لرو نو بنان اوس د پاکستان دولت او خاصتا صدر اعظم نواز شریف دې ته فکر وکړي چې آیا په تېرو کې هغه چې د افغانستان په ارتباط باندې کومې خبرې دوی درلودلې یا دوی کولی یا دی یا بېنظیر شریف بېنظیرې کولی چې ویل چې موږ د افغانستان اردو خاتمه کړه او یا په افغانستان کې د تعلیم تربیې سیستم ختم کړه هغه خبرې او یا دا خبرې چې د افغانستان اور دغه د پاکستان اور دی او د پاکستان آرامي د افغانستان آرامي ده دا دوه خبره ما دوی یو فکر وکړي چې هغه خبرې صحیح دي که دا خبرې صحیح دي خپله دا مشکل حل کیږي که دا خبرې صحیح دي نو بیا هغه خبرې په هغې وخت کې چې دوی کولې هغه څه معنا درلوده او که هغه خبرې صحیح نو دا خبرې بیا دا هم دغه دا بې معنا دي په دې ما خاطر باندې دوی خپل مخکې او شاته ته هېڅ دغه نه کوي دا توجه نه کوي که لږ توجه وکړي دقیقا چې خپلې ګټې ګوري یعنی توجه په دې خاطر باندې چې دوی خپله غواړي چې ځان تیر کړي او افغانان په همدې کې محاصره کې وساتي چې دغه مشکلات اقتصادي مشکلات او نظامي مشکلات او دا ستونزې چې دوی مخکې پرتې دي د مقابل کې باید دوی دغه ولري او سلو ولري چې د هند په مقابل کې باید یو څه دوی پاکستان ته هم ورکړي حال دا چې افغانان نه هند ته شو کړی دي چې افغانان مثلا خپل ځال کې اوساتي خپل ګډ خوندې کې کول څه پکار دي په دغه اوسنۍ وسات سره ته چې افغانستان سره مخ دی د سیمې گاونډي هیوادو نه هڅه کوي تر څو د خپل نیابتي جګړو ډګر م افغانستان وګرځي افغان سیاسيون افغان ولس باید څوک په دې برخه کې افغان ولس او جمع دغه جمهوریت ریاست چارواکي په دې حالو ځلې دي چې سره کوم کولای شي چې دغه ستونزه مهار کی او د دې لپاره چې دغه نظامی ستونزه تر پای ته کېږي نو دوی کوشش کوي چې دغه نظامی ستونزه اقتصادي ستونزه سره دغه کې دا غوټه ورکی او دوی دغه نظامی ستونزه په اقتصادي ستونزه باندې بدل کړي او د بازار د نظامی بازار نه په اقتصادي بازار تبدیل کړي چې ټول خلک متوجي کړي چې افغانستان کې د کاروبار ځای دی افغانستان امن ته ضرورت لري که د افغانستان نام شي چین نامن دی که افغانستان نامن شو روسیه نامن ده که افغانستان نامن شو ایران دی پاکستان دی تاجکستان د ټول نامن نامن کېږي ترلاسه کې په دې برخه کې بل څه فکر کوي مال د افغان دولت د افغان سیسن بوت باندې کې د خبره تر لاسه کی دقیقا کدا نن نه سبا به دا کار کیږي سبا نه بل ورځ دا کار کیږي او خامخا دا کار کیږي مطلق دا کار کیږي افغانستان نه به د جنگ میدان نه بلکې اقتصادي میدان او اقتصادي بازار به ته جوړیږي او دا ټول خلک به دا ټول همسایگان د سیمې منطقې هیوادونه دا ټول به د افغانستان ته هر او احتیاج چې په افغانستان کې سرمایه‌ګذاري وکړي او افغانستان سره همکاري وکړي تر څو پورې افغانستان به خپل ودرېږي او افغانستان د جنګ ختم کړي تر څو پورې دوی په آرامۍ باندې ژوند وکړي افغانستان د اقتصاد بازار وګرځي تر څو پورې دوی هم دې استفاده وکړي ډېره زیاته مننه کوم شهرکړه تلویزیون قدرمن لیدونکو اورېدونکو دا زموږ اوسنۍ خبرونه تر راتلونکي بلې خبرونه بیا تاسو په درانه خدمت کې حاضرېږو تاسو کله یو متاسف هم د لاس پرو خبرې خوشاله اوسئ لوی لامو ملشه